السلام علیکم دا زنن راغله ما دا زونګا بای دی امیر بای مون سر په کور کې سیګی دنه ناغستې دی یو کی مینی پاسپورت دا یو کی مینی پاسپورت څنګه غستې دی چې ویل کیږي ورته ډرایوینګ لایسنس ها دا یو کی ډرایوینګ لایسنس ها نو ته تا نه ناغ چې کوم دی د خیره پاسپورت شکر الحمدلله نن د مونږ له پارتیم کړي د خبره ما دا ما طرف نه غوند ملګرو ته دا ما طرف نه پارتی دا مو ته له طرف نه ځکه دا ما یو بل مرګر دی هغه پاس کړي زمون طرف نه دا ټول مرګو ته پارتی دا او دا زمغا کوک سیب دے چکم بمون لا پخلی کی دیکھوا دا یو کستے کوئی شوی او نو سنگا نو دا مینی نیشنلٹی چتا وا گستوس لگا دا یو کے پوک نیشنل شوی ہاں بالکل بس وزان امور قریب کو ورتا ور قریب باقی باقی بم ور نزد شو تنا دا دو نزان امور رس اخو امور رس او بس خبردار چے غوند لا محنت پکار دی چے دا سر ڈرائیونگ لائسنس والی پیشوی ائی دا پارا لائسنس دی لائسنس ضروری دی او تھیوری پاس سکول دی نو بس امید دی چې دونا ګران کار نه وي مطلب د سونا انویسټمنټ ته پیوګو یار د ماهو پیرال 2600 پونز پیرال یار دا کما ما سونا شوي دا پاکستان نه کم سے کم 2 لاکھ روپیا راځي نه 2 لاکھ 2 لاکھ ځکه چې په یو کې کې د صرف په لایسنس ورکې ځکه چې پاسپورت یې رسټو دی را بس دا غي صاحب بس چې خو خني خوراشي پکې اوس پر دینه پس در زمونږ دی کوک سیب سره خبرې کوي دا موږ سپیشل ساتل دی دی وسه پخې نه نو څنګه پخې اوس چې کوم دی موږ غوخه روړی خ پارٹی دا چسکا پارٹی دا باچا پاکستان نے تقریبا 5500 روپے دی لگوے او صاحب تو سب ہے دا چ کم دی بلال دیر مشہور کستے زم پے کور دی یارا شو روپے دی سمجھ یارا دے کستا اور کنا بھائی کستا اور مزہ بس کو ہاں لگرانی دیشا دا چ کم دی دیوں سپیشل چیز نن تیاری او بلال دی او خود خوراکونه دی یارا